نننی درس زموږ 11م درس ده د خپل درسونو په دوام کې انشاءالله چې 11م درس کې به هم هغه پاتې برخه تر کوم ځای چې موږ ویلې وه له هغه نه پس به انشاءالله پریکټیکل تاسو ته ښیو. هغه ملګري چې نوي زموږ ویډیوګانې ګوري له هغو نه هیله کوو چې یوټیوب چینل سبسکرایب کړي تر څو هغه ضروري ویډیوګانې چې دي دوی وګوري او ترې مستفید شي. مننه. بل بولټ پوینټ ورکوي، یعنی هر انټر نه پس تاته یو بولټ پوینټ لګوي. راځم لاین سپیسینګ له دغه نه هم زیاتولی کمولی شو. 2 ډېر زیاتېږي، یو نارمل ده. نور له دې نه هم کمولی شئ. هلته چې تاسو لاړ شئ سیټینګ ته پاراګراف دا یې نارمل اندازه ده. دغه د پاراګراف سیټینګ شو. اوس راځو پکچر ته ایډیټ کوو. زه وایم کنټرول ای دا ډیلیټ کوم. احمد is from افغانستان. دا ځکه ډېر لیکم چې افغانستان خو زموږ ګران وطن ده. پکچر لیکم چې نه راوړي هر ځای کې پکچر موجود دی. زه یم دلته بسم الله ما لیکلی ده، زه دغه بسم الله راوړم. معمول به تاسو کتابونه کې لیدلي دي. دلته د زه یم سنټر کې که صحیح ده، رایټ کې که لیفټ کې که د هرې خواته چې تراړئ یا بل هر څه پکچر چې چېرته کتاب تاسو کتاب چې لیکئ. کتابونه خو په دلته ډېر نه لیکل کېږي. اوس ایم ایس ورډ شته یا ورډ پروسسر هغلته لیکي، خو بیا هم که چېرته تاسو دلته کوم کتاب ورډ درسره موجود نه وي ایډیټ کوو یا هم ډیزاین کوو دغه نه تاسو ډایرکټ پکچر پکې اچولی شئ، اضافه کولی شئ. مختلفو طریقو باندې دا همغه طریقه خپله پرې اپلای کولی شئ. ډرایینګ پینټ ته تاسو ولیکئ تاسو کوم خاص ډیزاین جوړوو دلته، یعنی هر څه چې جوړول هغه راوړئ دلته. برش ډیزاین تغییر کوئ. دا کلوز که دلته ډایرکټ هغې په دې ډبل کلیک که بیا ځئ هلته ایډیټ کوئ. دې پسې بیا دا وایي ورډ پیډ پسې، خو اوس همدومره بس ده چې یوازې موږ هغه ډرایینګ له هغې نه راوستو. دا درې واړه شفټ نیسم سلیکټ کوم او ډیلیټ بټن باندې دا لرې کېږي. ډیټ مختلف هلته موږ یوازې F5 باندې په نوټ پیډ کې ډیټ راوړلی شو، خو موږ فارمیټ نه شو ورکولی. دلته چې هر فارمیټ یې تاسو خوښ وي فارمیټ هم ورکولی شئ. نننی تاریخ چې هر تاریخ وي هغه تاسو ته راوړي. زه غواړم دغه فارمیټ باندې ټایم غواړئ ټایم درته راوړي. 15 نه 18 تېرې دي د مازدیګر. او که یوازې دغه شکل باندې غواړئ په دې شکل باندې تاسو ته راوړي. انسرټ آبجیکټ مختلف دي، که فوټوشاپ نه راوړي، د اکریبویټ ریډر نه راوړي، اکسل نه راوړي، چارټ جوړئ، ګراف جوړئ، مختلف دي. خو زه تاسو ته یو آپشن پکې کار کوم چې بیا ډېر دغه چارټ به ښه وي د اکسل، ځکه معمول دلته یو وړوکی چارټ شکل تاته جوړوي او دا یعنی یو څه د استفادې وړ ده. نور خو هر سړی د خپلې استفادې مطابق یو څه جوړوي. دا اوس تاسو ډایرکټ دلته ایډیټ کولی شئ. صحیح ده. تاسو ته څه شی راوستلي دي؟ فوډ، ګیس او دا په دغه شیټ کې دلته لیکل شوي دي. دا ټوټل هلته صحیح نه ښکارېده، موټل و، خو خیر څو میاشتې جنوري، فبروري، مارچ، اپریل، مۍ، جون. فوډ څو ځله یا څومره مصرف د فوډ راغلی؟ زه یم 250. ګیس څومره مصرف راغلی؟ 101. هر شی تاسو تغییرولی شئ. ګیس په ځای باندې تاسې هر شی چې بل هم ښکاري که نه هغه ولیکئ. ډیلی ایکسپنس او ټوټل به تاسو ته خپله که یې نه ویسته دا به مساوي سم. دا بیا په اکسل کې تاسو ترتیب سره خپله وایي، ضرورت دې ته نشته چې اوس ټول درته جمع کوي خپله. دا 12 دي 258 کوم خپله یې دا تغییر پکې راوسته. بېرته راسئ چارټ ته. چارټ کې به هغه تغییرات ټول تاسو ته ښکاري. پرایمري، سیکنډري، اینډ دا تاسو کولی شئ چینج کولی شئ. دا ګراف کې
تغییرات راوړي سیریز اوورلپ او دا مختلف شیونه خو دا خیر په اکسل کې بیا پخپله وایي نور ډېر لازمي نه ده چې موږ دلته پکې ډېر کار وکړو دغه هماغه چارټ چې تاسو غوښتئ هغه چارټ یې مکمل درته راوړی دا یو آبجکټ و فایند همدلته زه لیکمه ایز یې ډایرکټ پیدا که بل نه شم ایز په افغانستان کې بیا شته پیدا میچ کیسز دا بیا په انسپورټ کې په ترتیب سره وایي دلته ډېر لازمي نه ده چې موږ ډېر زیات کار پرې وکړو ریپلیس ایز زه په نو وان باندې زه په وان باندې چینج کوم فایند دا ریپلیس دا تغییر شته که بل موږ نه لرو ریپلیس ټول بدلو زه دغه وان بیت راکړم په ایز باندې بدلوم پیسټ یې کړه او ایز ریپلیس ټول بدل شو صحیح دی بیرته خپل عادي حالت ته راغی راځو ویو مینو ته ویو مینو معمول دغلته هم تاسو زیاتره شیان لرئ دا زوم ان او زوم اوټ دا له دې جین هم کولی شئ او دلته ورتلی شئ زوم ان او زوم اوټ دا دې جین کولی شئ 100% نارمل رولر وښیه په ټاپ کې مې راته ښیه سټیټس بار لاندې وښیه دغه سټیټس بار ده موږ ته یې وښیه او یا یې مه راته ښیه صحیح ده نو وارپ یعنې څومره چې تاسو ټکس زیاتوئ هماغومره به زیاتېږي مشکل به نه لري او وارپ ټو وینډو د دې خط په اندازه باندې کې د رولر په اندازه د وینډوز په اندازه یعنې معمول د دې سکرین په اندازه باندې وارپ ټو رولر د دغه خطکش په اندازه باندې میجرمنټ په انچ کې د سانتي متر کې هر شي چې تاسو ښیي دا ګوره مخکې په انچ کې وو اوس زه ورته په پوینټس کې وښیه صحیح ده او په پکسلز کې وښیه نو دا فرق کوي مختلف افغانستان کې ډېر انچز کاریږي سانتي متر کاریږي پوینټ او دا چې دي دا نوي دي زیاتره امریکن بیس سیسټمونو کې استعمالیږي او دوی زیات استعمالوي د استعمال وړ دي دوی دپاره